Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear viewers. Welcome to the lecture number 2 of class 5th English. The class 5th the English doing lecture ta khushamadid. Welcome. Tadina makhi چې کوم lecture او د class 5th پای کې مون common noun او proper noun discuss کړو. په دې ویډیو کې به موږ د grammar بل کوم portion چې کوم یغه د punctuation marks دا به discuss کو او د دې سره capitalization. The punctuation marks or the capitalization arusto biyamga homophones or homonyms ko. The homophone or the homonym da si danor capitalization the chi kam exercises di haga ba munga ta sura pa screen ban share ko no haga ba sta sura the di board pa shakal kini pa whiteboard bani pa screens bani wai. Ha wo sara the punctuation mark. Das the dia di chi punctuation chi kam di دا سیمن ټاپک دی چې دا روغستا د سنټنس چې کوم معنا ده دا به بدلول شي دا ډیر زیات اهم دي نو تاسو په لیول چې دا پنکچویشن کوم ټاپک دی نن هغه دی د فل سټاپ د دې پسې چې بل کوم سبق دی پای کې دي زم سره کاما نو تاسو ته چې کاما and full stop کاما full stop چې کوم دي دا موست کامن punctuation marks دي اوس full stop is put at the end full stop چې کمی دا همیشه د سنټنس په اخره کې د دې کوم سټرکچر چې کوم دی د دې کوم ساين چې کوم دی غدا دي دا مال دي ساين نه کړل full stop دا دې ټکی چې مونږه at the end لګو دي دمګه full stop وایو اوس for example Arif is my good friend or Ali ran quickly or he buys shirts نو پدې کې تاسو ګوره زمو سره Ali is my good friend پدې کې دا full stop دی Ali ran quickly پدې کې دا full stop دی دا چې he buys shirts پدې کې زم سره full stop دی نو دا تاسو دې چې دا زم سره full stops دی دا چې capitalization full stop وتا سو په ځنه کنه جملې په اخره کې راځي د سنټنس په اخره کې او دای ساين دی مطلب دا ډاټ ونته دا چې capitalization څه ته وی نو capitalization کې مونږه د سره کم لیټر چې مونږ کیپټل کو آیا د capitalization وی په capitalization کې مونږه capital letter چې کوم کو هغه دي زموږ سره capital letter is used په دې کې زموږ سره کم capital letter کیږي start of the sentence هغه letters چې هغه د جملې په start کې راشي هغه یو لیټر یې کنه هغه به مونږ full stop هغه به مونږه capital لګو capital مطلب کوم چې capital alphabets دي دا هغه په طرز په لګو لکه مثال تاسو وایي all the students are going for tour ټول ماشومان ټور د پاره زی نه پدې کې دا سنټنس چې کوم دي سره سٹارټ شوی دی د ا نه دا ا ما کیپټل لیکل دا واسه د لیټر ا چې استعمال شروع شوی دی نو لیټر ا زم سره کیپټل دا څه دوی پر پراپر ناونز زم سره کیپټلایزیشن بچی کوم استعمالي کی دا د پراپر ناون د پر استعماليږي لکه مثال والے اسلام آباد از د کیپټل سٹی اف پاکستان اسلام آباد د پاکستان کیپټل سٹی ده اسلام آباد پراپر ناون دی نو آی زم سره کیپټل له او پاکستان پی زم سره بلی کې کیپټل له دا هم زم سره پراپر ناون دی څنګه تاسو ته معلومه ده اوس د دې پسې د کیپټلایزیشن چې کوم دی د ایکسرسایز درکړی دی لاندې نو څنګه چې تاسو په لیکچر کې وکړه چې موږ کیپټلایزیشن ټاپک وکړو نو د کیپټلایزیشن چې کوم دی دا چې کوم دی دا زم سره دا زموږه اکټیویټی ده په کې سوي copy these sentences in your notebooks and add capital letters and full stop where needed زموږ سره دا وی sentences ریډ کې چې په کوم ځای کې د full stop ضرورت یا د full stop لګي او چې په کوم ځای کې زموږ سره د capitalization ضرورت یا د capitalization وکړي نو زبر دا په دې سکرین شو کوم چې په کوم ځای کې د capitalization ضرورت دی دا تاول شو کوم what day is today it is Sunday وینن څو ورځ ده یا خپل ورته سنډه ورځ ده نو په دې سنډه کې سوري دا سنډه چې کوم ده په دې سنډه کې دا اس چې کوم دی دا به زموږ سره کیپټلی اس پسې کیپټل بي اس په زموږ سره داسې کیپټلی نو دا اس چې زه دې اس خبره کوم په سنډه کې دا اس چې کوم دی دا به زموږ سره کیپټلی نو د دې سره په فل سټاپ اخر کې موږ اډ کوو څه وکړو فل سټاپ په اډ کوو نو فل سټاپ په کې موږ داسې ولګو دا دغه زلګولې کوم د دې سایز کم دي دا لګولې کې شو
ها نو فل سټاپ په موږ څنګه ولګو دا زموږ سره فل سټاپ شي لګیا په لګو دا فل سټاپ شو او دا اس چې کوم دی دا اس دا سنډه سوري دا اس چې کوم دی دا اس دا موږ کیپټل کو دا کوم نه چې ما سرکل تاو کو دا کیپټل بشي ٹھیک شو ها دینا پس لاست ایئر یو دا دبلیو چې کوم دی دا دبلیو به موږ سکو کیپټل وکړو نو د سنټنس اولنی لیټر هم کیپټلی او پراپر ناون کیپټلی اخر ته فل سټاپ یو سنټنس کې نام غو لگا the last year we went to Murray to spend our holidays and it was very pleasant we تیر شوی کال موږ د مری ته تللی او خپل چټیانه دا کړل وی هغه ډیره مزه کړې و نو دې کې زموږ سره فل سټاپ په موږ اخر ته ورغو فل سټاپ سوري فل سټاپ موږ ولګا او لاست ایئر په دې کې په دې لاست کې چې کوم دی دا ال به کیپټل کو وی وینټ ټو مری مری کې با س کیپټل کو ایم دا ایم به مری کې کیپټل شي او سپند اور هالیډیز it was very pleasant نه دا نور زم سره صحیح دی نور پکې کیپټلایزیشن ته ضرورت نشته ورپسې دی عامر نو عامر والا سنټنس کوم دی په دې کې دا ا کیپټل شي ځکه چې دا سنټنس سٹارټ هم دی او پراپر ناون دی went wanted to fly planes so he joined the Pak Air Force دا نو پدې کې دا پی چې کوم دا پدې کې زموږ سره عامر کې ا کیپټل شو او پدې کې زموږ سره بس کیپټل شي پی او اخر ته بس ولګي فل سټاپ ټیک شو فل سټاپ زموږ سره دا شو ها بیا دا بل سنټنس کوم دی when I moved to Lahore I had to pay more rent وکړه چې لاهور تر نه کې به مالا کما کرای چې واغه به سیوا ورکول غوښته نو پدې کې دا دبلیو به هم کیپټل کو ځکه سنټنس سٹارټ دی بیا لاهور کې به ال کیپټل کو ځکه زم سره پراپر نام دی سب کیپټل کو ال دا ال چې کم دی دا ال به موږ کیپټل کو ټیک شو بیا دی آی هډ ټو پے مور رنٹ نو دا صحیح دی پدې کې به صرف موږ فل سټاپ ولګو ټیک شو بیا دی after speaking to Uzma I went to the full stop دا full stop لګوم چې دا بهیر نشي ها after speaking to Uzma نو پدې کې full stop ولګي full stop لګي ها full stop لګي ا after کې به ا کیپټل شي سب کیپټل شي دا ا چې کوم دا به کیپټل شي او په speaking to Uzma کې به دا یو کیپټل شي ځکه چې دا پراپر ناون دی نه دی کې به دا یو شي کیپټل شي I went home and it was long day دا زم سره نو صحیح دی ها د دې نه پس زموږ سره ټاپک دی homophones او homonyms چې homophones څه دی او homonyms څه دی نو تاسو ته خپل واضح کوم معنی دا هغه تاسو درکې فون ویل کیږي ساوند تا یا فون څه دی ساوند تا homophone چې په دې به زموږ سره ساوند سیمي یعنی دا په پروننسیشن کې یو شانتي بیا سوي spelling and meaning چې کوم دی د homophone به ډیفرنٹ دی یاد ساتئ homophones دا هغه words دي چې په دې کې د دوه words په زم سره comparison کیږي او هغه دوه words به په आवाज کې یو شانتي یعنی په pronunciation کې به یو شانتي او په meaning او په spelling کې به مختلف دي دلته تاسو کتئ شي main او main دا ډول زم سره چې کوم دي نو sound یو شانتي دي pronunciation یو شانتي په spelling کې مختلف دي معنی مختلف دي یو main سړی دی او بل main اهم دی یا ضروری دی سیټ یو سیټ کې ناستو ته دا یو سیټ کې ناستو ته او دا سیټ چې کوم دی مطلب په ترتیب کول ته وي دا سي روډ یو روډ چې کوم دی دا چې کوم روډ دی دا د رائټ سی کنفرم دی رائټ خطو ته وي او دا بل روډ چې کوم دی دا سړک ته وي نو تاسو کتئ شي په دې ټولو الفاظ کې ساوند چې کوم دی پروننسیشن لکه مین د دې پروننسیشن سین دی سیټ پروننسیشن سین دی روډ پروننسیشن سین دی خو معنی او سپیلینګ یې د یو بل مختلف دي homonym وس homonym څه دی homonym sound به سیمي spelling به هم سیمي او meaning به different دي sound به سیمي او spelling به سیمي او meaning به different دي لکه تاسو وګورئ bed چې کوم دی او bed په sound کې یو شانتي دي په spelling کې یو شانتي دي معنی مختلف تا یو بیٹ مونږه د کرکټ بیٹ ته یو بل زم سر چمکادل ته یو خاطرک ته یو بو او بل بو یو بو چې کوم دی غش ته وي کوم چې دا
ترکی په ډرامو کې او دا بل بو چې کوم دی دا داسې ټټېدو ته وایي دې ته موږ څه وایو بو او د دې نه پس اخري چې کوم دی هغه دی بینک او بینک یو بینک چې کوم دی موږ کوم چې د روپو هغه بینک هغه ته وایو او دا بل بینک چې کوم دی د سمندر ساحل ته موږ بینک وایو د هوموفون او د هومونیم چې کوم اکټیویټي دا باغ کې سی وی دا یو choose the correct homophones for bracket to complete the given sentences دا هر یو لپاره correct homophone وګورئ the postman deliver the mail نو پوسټمن چې کوم دی دا موږ ډاکی ته وایو کوم چې زموږ سره خطونه وړي نو په دې کې کم میل صحیح دی دا میل هونډي صحیح ځکه چې دا سړی ته وي دا بل میل زموږ سره صحیح دی دا زموږ سره دی کریکټ هوموفون شي نو کریکټ هوموفون دا دوی نمبر شو صحیح شو the hounds chase the hare نو hound زموږ سره کوم چې شکاریان یې وي هغوی نو the hounds chase the hare په دې کې کم صحیح دی نو د دې په معنی ز شور مې دا به ان شاء الله بیا شیر کوم سره the traveler stay at an traveler چې کوم دغه والو چکر والو هغه به کوم ځای کې اوسېدلی یو ځای نه راغلی نو په دې کې دا ان چې کوم دی دا ان دا دویم نمبر ان چې کوم دی کوم چې ډبل ان والا دی دا زموږ سره صحیح دی ډبل ان والا ان دا زموږ سره صحیح دی ٹھیک شو I saw beautiful deer grazing in the meadow نو ما ډېر خپلې اوسې ولیده نو اوسې زموږ سره دا دویم ډیر دا یو ډیر دی دا ډیر زموږ سره چې کوم دی کوم چې دا دویم نمبر ډیر دی دا زموږ سره کریکټ دی ٹھیک شو بده کې my father favorite dinner is steak and potato زما پلار کوم خوښ favorite dish کوم دی اسه شي دی دا زموږ سره steak دا زموږ سره د کریکټ نغری اولنې steak sit here and play the piano دلته کې وکینا او پیانو پلی کانو بده کې زموږ سره here کې با دا دویم here چې کوم دی دا دویم here زموږ سره صحیح دی دا موږ بده کې ولګو ټیک شو was the homonym نرسته چې کوم اکټیویټي دا پای کې سی وی بده کې دا شو کوم دا یو چې کوم دا take the correct meaning of each homonym in bold کوم homonym چې موږ په bold کې راغلي لکه دا یو او دا یو او دا یو ودا د دې چې کوم کریکټ مینینګ دی هغه سره دغه کې سرکل کې هغه ته ټیک وکړي I hope you are lying to me زما امید دې چې ما دروغ وینه lying په دې lying کې وزن سره کم به صحیح راشي telling a lie دا یو چې سره کریکټ دی د دې لپاره بیا بل کم سنټنس چې کوم دی هغه دی the kids are going to watch TV tonight نو دا watch د دې watch زموږ سره کم صحیح معنی ده نو دا زموږ سره صحیح معنی ده چې look at your sis کاته دا به چې کوم دی دا زموږ سره غلط دی let's play soccer after school وی راځي چې د سکول فوټبال کو دا ساکر چې کوم دی امریکن انګلیش کې فوټبال دی نو پلی اوغه کې کم یو راشي یو تھیټر والا خونه دي چې دا دغه ته وی کم چیزونو سره سینمای دا به چې کوم دی پارټیسیپیټ ان ا سپورت دا زموږ سره صحیح دی ouch the mosquito bit me bite دا ګور د bite سی کنفرم دی نیوزیو چې چلما ماشي اټینی اماونت دا صحیح دی او کنه past tense of bite نو زموږ سره دا یو صحیح دی past tense of bite استماوي دا کم بیٹ چې کم دی دا زموږ سره دی bite past form دی صحیح شو د دې bite past form دی next is زموږ سره she is going to watch cricket match بیا غزي چې د کرکټ میچ وګوري نو په دې کې زموږ سره کم صحیح دی میچ د میچ مطلب په دې کې زموږ سره راځي appear suitably associate دا یو نه دی دا میچ نه دی دا یو چې کوم دی a contest between two or more teams دا زموږ سره د دې صحیح اپشن دی ٹھیک شو نو دا و زموږ نن لیکچر I hope چې تاسو به ډېر زده کړئ and thank you so much for watching this video hit the like button and share the video with your friends and please do not forget to subscribe the channel thank you so much